بسم الله الرحمن الرحیم د وکیل صاحبانو په اجازه رئیس صاحب کومه ستونزه چې د مقننه قوې او اجرائیه قوې په منځ کې پیدا شوې ده نو دغه د ملک په ګټه نه ته فکر کوم چې دغه ته وایي یو د حل د لارې په ګډه دواړه قواوې راوباسي او بل خبره ده چې هغه وکیلان چې د وطن ته ژمن دي هغه باید په دغه برخه کې پوه شي چې دغه تقابل نه غټه ګټه څوک پورته کوي بل خبره ده چې رئیس صاحب دلته یو تعداد وکیل صاحبان دي چې یو سمتا یو ډلتا یو قوتم ډیر بد الفاظ استعمالوي حتی هغه کلام د فت هغه هم په نظر کې نه نیسي نو زه دغه وکیل صاحبې ته وایم چې هغه وخت کې چې په اویایمه کلونو کې چې د مشر نه نیولې تر کشره پورې د ستا واکو آیا د افغانستان اردو ړنګه نه شله آیا په افغانستان کې بې پښتوانه پیسې په کانټینرونو کې نه چاپ کېدلې د افغانۍ ارزښت صفر سره ضرب نه شو آیا په هر برخه کې د افغانستان او یوازې په کابل کې په سلګونو او په لسګونو پاچایګانې نه وي آیا د خلکو نه اندامونه غوڅ نه شول نن ته څنګه په دې جګ غږ او په دې جګ سر باندې دا خبرې کوي چې دلته دیکتاتوري ده او یو ډلې او یو سمته واک ورکړل شوی دی زه هیله کوم چې دغسې مسایل که چیرې په تالار کې مطرح کیږي دا به بیا تالار کې غبرګون لري او تالار به په دوو برخو وویشي نو زه هیله کوم هغه کسان نه چې غواړي فیسبوکي خبرې وکړي او بیا فیسبوک ته پورته کړي او د خپلو خلکو هغه چې د دې وطن په تاوان دي یو تعداد کسان د هغو لایکونه واخلي هیله کوم چې په دغه اساسو شرایطو کې دغسې خبرو کولو ته د پای ټکی کېږدی ملک زخمي دی حالت ډیر خراب دی ټول په یو کښتۍ کې سواری یو که چیرې دا کښتۍ ډوبیږي نو پوه شه چې ټول به پکې ډوبیږي هلته به نه سومتي نه قوم به یي نه به جنسي ټول به پکې ډوبیږي نو رئیس من حیث د رئیس د ستاسو نه هیله کوم چې دغه ډول څرګندونه چې څوک کوي د دې مخه ونیسئ او بله خبره دا چې د همدغه سمت خلکو چې دستا اولادونه نن په استرالیا کې کېنول نو زه دستانه هیله کوم چې بل ځل دغسې خبرې ونه کوي ځکه چې بیا زموږ د صبر کاسه هم نسکوره کېږي مننه